فوراً بیاداری زوال شروع شد. و دنیا کی تاسو گوری روس ام یو ملکو داس کمال ترسدلو چه انتہائی نوا اللہ داس زوالو کو چه اسم انتہائی نشد. امریکا هم نن کمال ترسدلی وا اوس انشاءاللہ زوال شروع دی. یعنی یو سړی دی اسامہ یو سړی کمزور دی نن د هغه یو سړی دومره یره ده د ټولې امریکې په زړه کې چې د شپې جاله په کور کې خوب نه ورځي چې هله اسامه راغی ښه یې عمر دا د اورېدو خبره نه ده دا د امریکې نه راغلي خلک دا د هغې خبرې چې په امریکا کې چې نن څومره بېچینی ده او څومره پریشانی ده داغه انتها نشته. نو عزیزانو نن الله د امریکي هم که خیر زوال شروع کړی دی او اوبه ګوری وقتی تور خوشحاله او بادشاهی باندې خوشحالېدلې دي پکار او بله ورځ مې ویل چې په کومه ورځ به زمون صدر صاحب الیکشنو ریفرینډم نو د ځانونو ته خو م کتلي دي که نه په سوزکو تاسو جنډې لګولې وي په سیکلونو تاسو لګولې وي په رشکو نه ډولۍ تاسو جوړې کړې وي په سړکونو باندې غیمې تاسو جوړې کړې وي کړې مې کړې نو اوس ګیله ده څه خبرې کوئ پاس شو نو بله شپه مې ویل چې نن زمونږ د صدر صاحب د کمال شپه ده خو یو ټکی د هغه زما زړه یاری چې هغه ده به وي چې مای هو دا مای ټکی دی دا دومره خطرناک ټکی دی چې الله هر څه به برداشت کړي او تا به معاف کړي او جنت ته به دې واستوي لیکن د بل ټکی چې دی دا الله نه برداشت کوي بالکل دا الله په مخ کې به دا نه وایي چې زه لکه یو ورځ یو بزرګ ته شیطان راغی او بزرګ ورته وویل چې سال دی جوړې تکړې شیطان ته وویل چې یو مسله راته وکړه هغه ورته وویل چې زما څه مسلې دي خو زما مسلې خو دا دي چې خلک ګمراه شي او بزرګ ورته وویل چې من یهده الله فلا مضل له الله چې څوک ته هدایت کړي هغه ته نشي ګمراه کولی خو هسې نن مې شوق دا دی چې د شیطان نه مې یو مسله واورم هغه ورته وویل چې او بزرګا ته خو پیرې خلک دې لاسونه سپل سجدې درته لګوي په شا دې ګرځوي ډېر لوی عزت ته کوي خو هسې نه چې د دې خلکو په عزت کولو باندې ته چېرته دا ونه وایې چې زه دا ټکی ونه کړې چېرته چې زه او بزرګا واوره کدی اوایي چې زه نو داسې بشې لکه چې زه ما شپږ لکه کاله خدای ته سجدې لګولې وې او یو ټکی مې خدای ته وکړ چې ولې دې آدم ته سجده ونه کړه نو ما ورته وویل چې انا زه او ده ته سجده نو دا انا ټکی د خدای خوښ نه شو
نراتوي چه فخرج منها فإنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين پر قیامت میں تباہ کر نو داسې مه وایه چې زه او که دې وویل چې زه نو داسې به شئ لکه چې زه نو زما عزیزانو زه ټکی چې دی دا ډېر خطرناک نن یې زه ویلي او سبا مې د هغې انجام کتلی نه هر وخت به څه وایي چې اول یا آخر توحیدو اول یا آخر توحیدو ظاهر باطن توحیدو اولم ته ظاهرم ته باطنم ته اور سته زه اسمه زما عزیزان په خدای قسم چې ما د لویو لویو اولیاو او د لویو لویو علماو ژوند کتلی دی ژوند داسې به خاورې راواغستې او خلکو ته به وښود چې نن مونږ دا شکل یو سبا به داسې خو ستاسو په خپل انجام سوچ وکئ چې نن مړ شئ بېګاله پورې دې څوک پرېږدي نه اوس مړ شئ ماښام به خښ شي کوم ځای به پرېږدي توشک به وي بلستم به وي بالښت به وي تکیا به وي اوس به نه او یو ګس کوټه به درنه تاوي او په خاورو کې به پروت هر څه خطر هغه پالنګونه هغه ډبل بیډونه دا هر څه اوس نشته که څه دی صرف الله دی که څه دی بل څه نشته په علما متکلمینو کې یو ډله ده چې هغه د هېڅ شي په وجود قایل نه دي نو یو ډله ورپسې راغلې ده چې دا کائنات ټول موجود وغیره وغیره هغه ورته وایي چې خبره واورئ بس مه کوئ کوم شی به چې سبا عدم کېږي د هغې نن تصور به عدم جایز دی سبا به څنګه عدم کېږي کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام صرف استاد پروردگار ذات به باقی وي نور بار څه پناش نه زه کله کله یو شعر وایم چې خپل چې دې واخلي هلته دې کېږدي ښه دې سنبال که بیا درنه لېږدي خپل چې دې واخلي سنبال کا بیا در نہ لیگ دی در پہ براشی دقہر ریگ دی تو کیا دی خدا شاہ پاکستان کے مرگ دی پسر دے میرا فقیر شتو بوخرے پہلتو گیرے آخر بلاشی دبی جل گیرا غشن والے دلتا کمان کے تو تیان فناشو لارا نرمان کی سترگی میں من کا پہر زمان کے پل سے دیو آخری انتا دیکھ یہ بلا تماشا ہو پدی عجیرہ کی جمعہ خفشی میں دیرے کلک خانان امراض ہوگی نو بعد یې اناړي غوندې بلایي هغه تلاوت اوږد کي یا تقریر پې اوږد شروع کړي دا اناړیتوب به ما هم کولو خو اوس نه شم کولی کوم ځای کې به چې ډېر خانان په هدیره کې نو ما به اوږد تقریر کړو ما چې د دې په دې کونه کې درد شي
نو دی خانانو بده سی چکو گڑه تره چی دی بده سیو که ما بورتا بسی دسی ما بنو رو گد یو دو خان را کرو یرم آنه تا تاسو دم رو گده تخرون نوالی دا مال دا او گده تخرون نوالی دی راستاسو پکونو مرچکی آئی چو ما چلو گوست وزایی د ذلیل بچو تاسو له تقریر او قران ویلم په دوره کې خوند نه درکئ کوم صبر کوم طرف ته روانې د اوسه خو بلا به ځې ښځه به ګرین هوټل ته بوځې یا به شامي روډ ته بوځې یا به چرته ناستې سنبی به سولې کار به څه دی تا د ملک له کله شروع تر اوسه پورې دے دنم من کو تو سے پہلے سیکن نہ لے دور کرے کرے نہ سیکن نن ستا پمن کی دور من دور کرے سیکن ہی نشتا وہ چون نہ راضی سیکن ہو اور تاسو پکار خانو کیا لیے کس وارے کر دے دی من کرے سی دی نظام آدمی دانا دیکھ سوچ کوئی چه هر کمال سرا زوال لازم دی هر کمال نا بلش پنوی چه نن زمین ده مشرف صاحب ده کمال شپده الیکشنی او گتلو او ولار ده نازمان صاحبانم هنهن گدیگی چه صدر صاحبم پاس کو او نمائنن دا کمال شپڑا پس تماشا کرو جو زوال بے کلے کی لگا نا درے مانا پٹکے دے پسر دے زوال بے کلے کی اخیری خبر آوا ہو رہی دا مسلم روایت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناس تے او جبرائیل علیہ السلام را اس جبرائیل سنگ ملیکہ دا اللہ اغا ملیکہ دا چی دا عاشق او دا معشوقو پا منس کے راز اڑی رہو لی کمو ملیکہ دا تسو ٹولو آئے دا عاشق او دا معشوقی پا منس کے راز اڑی رہو رحمان بابا وئی ولها بطل ويا بخت لين شما لها بطل ربار بخت لين شما خدال بس بل ويلي ربارتا زما دما دا یار منس کی چی کم ربار دے دا حبت نتی پخت لين شم کولے اسی نچی چرتا دا غصی خبر ہے ورکا نہیں نو جبرائیل دا ربار ہو دا اللہ و دا اللہ دا محبوبانو پا منس کی جبرائیل را دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دوزانی کی ناس تو دا قیدی پشان اور تپوس دے کئی کہ یا رسول اللہ اخبرنی عن الاسلام دا اسلام حل را تو آیا چی اسلام ستا ہوئی چه دا حالی ورطوی بیا ورطوی چه اخبر دی عن الاحسان احسان را طوی چه احسان ستوی دا حالی ورطوی بیا ورطوی چه اخبر دی عن الایمان دا ایمان حال را طوی چه ایمان ستوی استاسو کول ایمانداری ای کنی وزالیمان ہوئی کنی ایمانداری پا ایمان ہوئے دی ایمان مانا در گئے وائل کا تطالب کر چکی تابو نوے لیا دورہ کسی مدرسی دیا مدرہ جائے تالبی خوفہ مزارہ دے اوکرہ
تاسو له درځي ایمان څه ته وایي وای په ایمان چې الله په قیامت کې پښتنه وکړي چې ته ما ایماندار پیدا کړی وي نو د ایمان مطلب پوه دی چې ایمان څه ته وایي ته بس وایي چل زده کوي د الله بندګا ایمان زده کوي چې څه ته وایي اسلام زده کوي چې څه ته وایي دین زده کوي چې څه ته وایي تباه کیږي غرق کیږي د هلاکت طرف ته روان یې په دې یو سوال کې ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك دا الله په دې عبادت کې كأنك تراه لکه چې ته خدای ګورې داسې به ورته ولاړې چې ته خدای ګورې او ورته ولاړې فإن لم تكن تراه اگر چې ته خدای ګورې نه لیکن فإنه يراك اته ګورې چوبیس ګنټې یو ماشان د الله د نظر نه خوادخوا نه دی یو ماشان چوبیس ګنټې الله آرام کوي نه لا تاخذه سنة ولا نوم نه خوب ورځي نه جوټې د خوب ورځي چوبیس ګنټې دا ټول کائنات دغه په مخ کې داسې دی لکه دا تلی هر وخت تاسو خیال دار نو جبرائیل علیہ السلام چې د ایمان او اسلام او احسان تپوس وکړو بیا ورته وایي چې یا رسول الله اخبرنی عن الساعه اوس راته دا ووایه چې قیامت به کلی علما لیکي چې ایمان اسلام احسان دا خو صحیح دي چې جبرائیل پوښتنه وکړي نو د قیامت د درېو سره څه مناسبت دا د قیامت پښتنې ضرورت سو علما وایي چې دا وجه دا وه یا رسول الله ایمان چین وي احسان مي اسلام مي دا خو کمال دی نو کمال دې راته بیان کو اوس راته د زوال وجه خایه چې زوال به کله کې ځکه چې هر کمال سره زوال لازم دی نو چې د زوال وجه راته وخایه چې زوال به کله کې نو عزیزانو چوبیس گھنٹے د زوال د ورځې په انتظار اوسئ چې زما ژوند کمال ته ورسېدو زوال به مې کله کې دا احساس هر چا ته پکار تیر شوي څومره حکومتونه چې دي چا به ویل باری ملنډے چا به ویل غربت کی خاتمہ کروں گی چا به ویل بھائی میں جا رہی تھی چا به سویل چا به سویل دې حضرت پکې یو بل داوا کړی دا او دا به دې رشته کوي کې نه پرېږدو نه چې غریبانو له به پلاټونه هم ورکوم او کورونه به هم ورته جوړو او کم سړی چې غریب یو د زکات مستحق دی د بجلی بل به هم نه ورکوي هلته بجلو والا د کوناټور کې دي ګرځي ټول میټرونه بار په پستنې ولګو اغلې نه هم بچ کړی پیسې غریب د زکات مستحق هغه به د بجلی بل نه او کور به ورته جوړی نو ان شاء الله کورونه به مونږ جوړ شي او د بجلی بل به مونږ مفت شي کار برابر دی وای تر بد ورځې پورې به جفا کړې کب مخ د وفا هم چر پیدا کړې د پاکستان حکومتونو ټول عمر جفا کړی ده وفا یې نه ده کړې صحیح چې ویلي دروغې ویلي ای رښتیا کړي نه دي تر پدې ورځې پورې به جفا کړي کب مخ د وفا هم چر پیدا کړی معشوقې کله وفا کله جفا کا نیتایت چی کلا هغا کلا دا اکڑی ماستا خوی گیا هر چاوہ تستائی لے اصنا چی نیت برس جہان رسوا اکڑی ستا دو خوی میں دنیا تا صفتوں نے کری لی
اسنه چې رسوا مې نکړې بد خوله سره و نکړې ما ستا خوله و هر چا ورته ستایلې اسنه چې مې په برس جهان رسوا کړې زما عزیزانو هر شی چې موږ وایو ګپ دی ضرور خپل ځان کمپلیټ طور الله ته سپارل پکار دی قسم په خدای دې چې الله ته ځان وسپارې هر شی به تا پسې منډې وي نن ته هر شی پسې منډې وې او چې الله ته ځان وسپارې هر شی به تا پسې منډې وي یو په بدو باندې ډټیاوېدل بد کول او هغې نه بعد دا ویل چې زما ښه وکړه یو دا صورت دی یو دا صورت دی چې توبه دې وکړه ګناه دې وکړه او تخ پیمانه شو یو دا صورت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په بدو باندې سړی پیمان شو مثلا زنا دې وکړه او ته پخ پیمان شو چې اوفو دا دې څه وکړه شراب دې وڅکل او ته پخ پیمان شو چې اوهو دا دې څه وکړه دې ته توبه وایي یو دا چې شراب دې وڅکل او ته وایې چې یاره ما ښه وکړه زنا دې وکړه او ته وویې چې ما ښه وکړه یو دا صورت صورت اول ګناه دې وکړه او ته پخ پیمان شوې نو التائب من الذنب کمن لا ذنب له توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه چې ده دا ګناه ډو چرته کړې نه وي اوس ګناه دې وکړه او ته پې باندې ګویا کې غاویر شو چې دا ما ډېر ښه وکړه نو د هغې متعلق مسله دا ده چې ګناه ته ښه ویل هلکه دا شراب دې ولې وڅکل او ته وایې چې ما ښه وکړه نو په ټکي کافر شو یا ګویا کې زنا دې وکړه او چا درته وویل چې هلکه دا زنا دې وکړه ظالمه دا ولې او ته وویل چې ما ښه وکړه نو په ټکي کافر تاسو خیال او یو دا چې ګناه دې وکړه بیا پخ پیمانه شو چې دا ما بد وکړه نو د دې حدیث لاندې به راځي چې الطائب من الذنب کمن لا ذنب له توبه ایستونکی د ګناه نه داسې دی لکه چې ده دا ګناه ډو چرې کړې نو توبه څه ته وایي التوبة الندامة توبه وایي دې ته چې سړی په خپلو بدو پیمانه شي درېم صورت دا دی چې یو سړی ګناه کوي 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 اغه حد ته ورسي چې دی د اسلام نه بار شي په ګناه باندې غاویر وي ګناه ورته ډو څه شی نه ښکاري قرآن کې راځي الله فرمایي چې اے پیغمبره دې قوم ته ووایه فمن يكفر بعد منكم كدين بعد مرانا وكرو دين بعد مرانا وكرو نتسجل بدر سرقون فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين كدين پس مرانا وكرو نو دس عذاب بدر کم چې په خپل خدای کې به مې دس عذاب بل چانه نه وي الله دې امان راکړي فمن یکفر بعد من دین بعدم کورانه وکو
فإن عزيزانو پتول قرآن کی چتا سو گوئی دا دین خطرناک آیات بل نشتا چه دا اللہ غند شان دا غند قوت دا غند جلال دا غند زور خالق کائنات ادر تووی چه سمشا او کنا سمیگی ندا سی عذاب بدر کم چه پخپل خدائی کی مدا سی عذاب چالنی نزت آست ایمانی وین چه زما قرآنی مزامین سمرا دا نظارا تیر شوی سمرا نظمہ ذرا چپ کے بگنی گیا و گبراوی گیا اگا واحد دا آیات میں فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ فعالمین کے بمیدہ سے عذاب چالا نہیں ورکڑے لکا چھ طالب ہے درکوم کدینا پستے ورانے ہو عزیز انن منگا غرور کیو تکبر کیو آسمان نگورو زمکہ نگورو حضرت علی فرمائی یا من بی دنیا ہشتغل یا من بی دنیا ہشتغل قد غرہو طول العمل لا موت الا بالعجل والقبر صندوق العمل یا من بی دنیا ہشتغل اے اغا سوکا چھتا پا دنیا باندے غاوی رہے پا دنیا باندے دمرا غاوی رہے اس ترگی در باندے پٹی دی چا اللہ نم بے نیاز شوئے رسول نم بے نیاز شوئے کائنات نم بے نیاز شوئے دا خدای دا پکر او دا گرفت نم بے نیاز شوئے یا من بی دنیا ہشتغل پا دنیا کی دمرا ورننوتے غرقی چار صدر نیر نو قد غرہو طول العمل دا من چھ دے دا غاور کرے دے او گدوالی دا عمر دا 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 خیال دے چھ تبا طول عمر جون دے او پا دا غا مزوبا دے سری نو طول عمر جون دا صرف دا خدای ذات دے قبل چوکشتا ہاں جی طول عمر جون صرف دا خدای ذات دے طول عمر پا یو حال دا صرف دا خدای ذات دے دا اللہ دا ذات نا سیوا طول عالم حادث دے او حادث مانا دا دا چی وقتن فا وقتن پکی تغیرات رازی رحمان بابا یو دیر خکل قصیدہ دا اغوی اے عاقل وگنی سماتا مرگین پریدی سڑیخ پل رزاتا مرگ راشن ستار ازا چاہتی چیز دی مرش دچار ازایی چیز مرش تس مرد تا خوش آلے گئی چار ازایی موسیٰ علیہ السلام خدا پاکتا ہوئی چی یا اللہ ما چکل مرکی امانا بتا پوسکے او دیر اگدو مر راکا لالے خد دا اس پملا لاس کے دا چستا دا لاس لان دی چمرا ویخت رالن و دا ویخت پا سر با یو کالو مر در عزیزونو دا اس ملا بتا سولی دری کنی اس چه بار لار شی چرتے ہو گو رہی دا لاس لان دی لکونا ویخت رالن لکونا ویخت رالن نو اللہ تا او فرمائے موسیٰ علیہ السلام چی یا اللہ کا دام خلاش شی بیا جو البیا با دی مرگو وَلَكُنَا قَالَ چِتِرْ شِبَابَ مِن مَرْكَ وَيَوْ زَمَا قَانُون دَا دَي مُوسَى
چ کل من علیہا فار ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. كل من عليها فان. اے پیغمبر دا سچ تو گورے دا بفناش. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. دا سی وقت براشی چ صرف ستا دا پروردگار ذات باقی وی نور بار سفر. عزیزانو دا ملائکی